السلام علیکم ګران مینوالو، زمنګ د دې ویډیو مقصد چا پسې هندا کول یا د چازلا زراول نه دی، بلکې ستاسو په مخونو باندې هندا راوستل دي. نو ګران مینوالو، ویډیو نه مزي واهله او ملګرو سره شیر کې. الیکو عثمانیا جی خان جی، اګه سانو غرو جماعت را لګل او کنه او کنه اشر ګوټي پکې را لګل. ها ستا خو سیم پلیټ کې بدې شي ګره تاسو ویل کا الیکا خو الیا والله دا پټې کو جوړوم دته دي دا سحکار چې دا غون پټې هم دته دي راځه چې ور شو ډېر غټ ټیکس پی جوړیږي دا څه کېل کا پستر ګړون دی ولې ګورې نه سو ګوټ کوما کمبخته اسې چې سره څوک داسې خبرې کوي ولې ما څه ګناه کړې ده ته دونی سالې کا شکونا تا تا پلار دا دی ورده عزت نده خولی گلونی تا نگوری ما تا خو زمان غلطیو خواهی کنا او نو واوا وی سه قصور دی زمان ستا خو قصور دادی چه تا دا کم گوٹ که تا پی ٹیکس جمع کرده دی نه جی ٹیکس می نه جمع کرده او نو دا زم سر جی ٹیکس پایل را وڑا واوا تا سو دیتا شانتی اله شابسی زر ٹیکس را وڑا شابسی اله اله لکه بس کارو شو ها یلا کا تو پروریز ویا گپ لگاو گپ او تو پکا پم نه پیگی مالا تا کو میرے دای اور اوس دچ دے سر کارو کی کارو شاب گال کین کھلا اروڑا اروڑا مالا را کمالا را مالا یار مشر تے ماتا پریا تو پری دچ زمیو دبل چیوا ڈاکٹر بھی پتر جمنی سا سما کھیڈ خراب تھا خان جی تو خنور کلا خلق کو تالی سوری کے تکی جالی سنگا پری خودو کورنواریا او غرا پاس لوان راغشتو و جلوی رازا دا بل چانا با وٹ کٹو باسو رازا بے خیو زنن خدا سر سواشا ماشے لگی نا یار الگا آگا دے موٹر سیکل لڑوان ڈبل سواری دا ڈبل سواری نہیں کا نن خو پولیو ډې نشته او نو حکومت په کور کې ارسشتا اوس په ګوره د دوینه در لزګار کې کوم تماشا کوا څه کې لرته او جیوا څنګه چل دی لکه دوه کا سپی ګرځي په موټر سایکلو پرې تاسو نه پتا چې پولیو ډې را څه شي پولیو دې خوا سیټ تاسو سیټ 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 تاسو شاله شاله دارا توی دا گاڑی کاغذ دا سر شتا او شتا الا را کوا دا ولی جی او پنچک دا کی دا خج لیسنس دا سر شتا او جی لیسنس الا کا دا سر خو موبایل هم شتا ها الا کا دیسو کوټ دی دی لجی ګوتا دا ورکو ها الا جدی کی خو فلم نه الا پروژه کی فلمونه ګوري الا موبایل خو ته زبط شو دا کی دا زن سرا یاره جی خیر گزارو کرو جماعتی دا سودارو روجی ہاں من گزارو کو سا خیر دی جی گزارا پسو کو ہاں الا کا داو گورا گاڑی میار ما تاسو دو لمبر خیر یار جی گزارو کے خیر دی ہاں الا کا اے داو گورا رشوت دا کی دل کا سان سر دام زبط شو وا وا دی جی گزارو کے گنا نو بس ہاں پولیس والے ل رشوت ور کے الا کا دا موبائل ول ور کا بس ور کا دا ما نہ زبط کوتی ودا چل گتم پی جانی نہ جی نہ تاسو دا کم زئی من دے بر کلی خزے شبکے لے موٹر سائیکل مخلے زے شبکے تا والی چابی میرا بانی جی زے زے اگر جاتے ہو نہ تو جاتے ہو کو اور گوس پول لے زکارو گورما
ارے لا ولدی دا خو زمون کیس نه دی او جماعت کرمول غواړي ته چې زو بھرا راځه چې بيورتو لا غلم گیر کا جو پخله دی منډه راکړي قاسم غل گیر کا اس پم پتہ ولے گی زما دل نه بٹوا غشتي وا اوله او دې ته څه دي خلکو Oh,